د دې نظم جی عنوان دی عقیدت او دا عقیدت هغه مزدورکارو خلکو ته هغه پیشورو خلکو ته او هغه کسبګرو خلکو ته دی په چا باندې چې زه آباد یم په چا باندې چې تاسو آباد یې او په چا چې دا معاشره آباده ده د ځان د زه د سوچ مې درنګ ساعت له ډډه وکړه د ځان د زه د سوچ مې درنګ ساعت له ډډه وکړه لږ مې د ځان د اصلیت احساس ته کډه وکړه ځان په سخو او نور په کومو بدو بد ګڼمه په پله جنګېږم ولې وړه خبره رد ګڼمه ولې مې جرړې د رشتو د رورولۍ وخوړې داسې مې سو د فکر ټال باندې ټالی وخوړې چې شوم پیدا غړې د لوی دروند خاندانو مزو خلکو خندل او ما جړل داسې په ځانو مزو مسلمانان و ټول خدا همت یو ځوانو نکړو سوچ مې چړی او مولا غوږ کې اذانو نکړو ډېروم نو یاته په میدان خپلو پیرونه وهل دنګ د ډولکی ته وړو نر ښځو لاسونه وهل بربند سو غړم داسې پروتم ناخبر لزانه بل ته منکر شي کېدی نشي څوک منکر لزانه هغه چې چا پورې پچموزه ما او تا جوړه کړه لغړ وجود له مې هغې جوړه خامتا جوړه کړه خدمت زما دپاره د چا نه کم وکړلو چې زما د تن د ستر پردې غم وکړلو چې زما اومه وه نایي مې سرکلې وکړلو کلم یې سنت کار یې د دین د فیصلې وکړلو چې سر سنت مې برابر کړي څومره ښکلې ښکارم که دا خدمت ونه کړي څومره به ناولې ښکارم مننه جی درزی ګنډل کړي د ادریس علیه السلام کسب دی څوک وي مزدور څوک سوداګر د هر یو قام کسب دی زما پستې نرمې پاپۍ به خوږېدې په ځمکه ازغي شیشې او مرکونډۍ مې ماتېدې په ځمکه چمیار په خپل هنر زما خپله پیزار جوړ کړلو ښه مزېدار یې پرینا او په غټ تار جوړ کړلو مننه جی جامو وینځلو رنګ کولو باندې ګرم خو نه دی دوبي د نور انسانانو نه څه کم خو نه دی او چې تر څو خپله ازادي خپل واک اختیار یادوم توره ډال زغره او نیزه به د لوهار یادوم ټنګ ټونګ ټپه مصرا په خپله زه بېشکه کوم ټنګ ټونګ ټپه مصرا په خپله زه بېشکه کوم ډمتوب مې خوښ دی خو د ډم له سوري کرکه کوم او پینډه کې یاد چې چرته زوړ کالوخانې تالی شي ما ته را یاد د کولالانو پخوانې تالی شي مننه جی په خپل هنر را لګېلکار پاخه کورونه جوړ کړي ترکاڼ مې کور له پالنګونه او ورونه جوړ کړي زنبل مالوچ به ډنډتیانو په ډنډت په مینا زنبل مالوچ به ډنډتیانو د ډنډت په مدد شاخیل چچ تمبل سازو په خپل مهنت د خپل مهنت په مدد میاشت کې پیره به زمونږ چمته ټټاري کوله ماتو پرچونو او پیالو سره خواري کوله مستري خدمت کړي زمونږ ورانې مشینرۍ جوړوي دهقان زمونږ شاړې ځمکې په خوارۍ جوړوي په ناوې چچ کالي انبار شي د زرګر په هنر ژوند کې دی واړه رنګینۍ د کسبګر په هنر مننه جی بابو افسر دی که منشي که ټیکهدار یادوم حلال معاش د پیریګر او دکاندار یادوم ګډې بېزې سرول کار د قباحت خو نه دی شپونکې ګډبا غوبا په کسب ملامت خو نه دی بټیاران خپل مخونه تور کړي په خدمت د کلي اختر شو قدر غم خاده په هر حالت د کلي کسب نه بیانو کړی کار کې شرم نه دی پکار سوال کې دی شرم په روزګار کې شرم نه دی پکار مهرباني جی استادان علم خوروي سبق ښودنه کوي د ښو ستاینه کړي د بدو مې غندنه کوي استادان علم خوروي سبق ښودنه کوي د ښو ستاینه کړي د بدو مې غندنه کوي حکیم طبیب ډاکټر مې کړي د مرضونو علاج وکیل او جج د قانوني واړه رنځونو علاج اجر ګجر کوچیان په خپل ځای خدمتونه کوي چې وي قصاب خلک د غوښو خوراکونه کوي که تیلیان نه وي غوړ به نه و سپورېدل به خلک که کشته نه وه د مالګي نو ډوبېدل به خلک کباړي هم دغه خدمت کړي چې کباړ ټولوي ځان له حلال رزق په فخر او په ویاړ ټولوي راله په در ضرورتونه بنجاري پوره کړي خښتې بټو کې آبادۍ له تپېرې پوره کړي زما او د دوی وجود کې فرق یو بسري نشته که وایم ښکر لرم خو سر کې زما ښکرې نشته رښتیا به داسې وي هر څوک که زه یې شک ګڼمه
ما به هم سپک ګڼي چې کم یو سړی سپک ګڼمه او چې څه تاوان ترې په مرګ نه په ژونده نه لرمه ولې په زړه کې د دې خلکو قدر نه لرمه نو پیژنګلوله دي که ذات که قبیلې بیلې دي په هر یو ذات کې بیا د رزق وسیلې بیلې دي زه هم ادم بچوړی دوی هم د ادم اولاد دی اصل عمل دی په پیشو کې منقسم اولاد دی او د الله دوست ورته ویلي پیغمبر وزیره د الله دوست ورته ویلي پیغمبر وزیره چې وی حلال روزګار د کم یو کسبګر وزیره سوکړه تیره شي د مینې باران ووري چې مې سترګې ستا په سترګو کې ما ګوري زه ناشکره هغه وخت شکرګزار شم زه ناشکره هغه وخت شکرګزار شم یو معذور چې وي خوله وازه په سلوري او تا بالا له فرشتو کړم لویه خدایه تا بالا له فرشتو کړم لویه خدایه ما واړه واړه خدایان په ځمکه زوري عقل شته خو عینې پړ مخکتی شي عقل شته خو عینې پړ مخکتی شي دلته ګوته وي مدام د بل په لوري منل جي عقل شته خو عینې پړ مخکتی شي دلته ګوته وي مدام د بل په لوري زړې مو آیا اوس هغه دور نه دی چې ګیدړ به ویرېدلو له خپل سوري او بیا هم ستا د صفت تنده ماته نشي که راټول کړم له اما کمانه توري او دلته ښکلې خوب لیدل هم یو ګناه ده دلته ښکلې خوب لیدل هم یو ګناه ده لکه ویني یوسف نور سپوږمۍ او ستوري او په جرګو مړی بخلی شي وزیره په جرګو مړی بخلی شي وزیره انتقام بللې کار شي د کمزوري مهرباني جی